بسم الله الرحمن الرحیم. ګران مینوالو مرګرو، زه یم ستاسو ورور عقاب نیازي سره د جنت ګل عادل او د نادر خان نادر لاله. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ وخت په وخت یو نوی شاعر سره، یو ښکلي شاعر سره مرکه کوو. همدغه یوه هڅه ده تاسو ته مخې ته راوړو د جرګه ټي وي په سکرین باندې. نن هم په دغه هڅه کې راغلي یو د زیور شاه زیور خواله، چې دا داسې یو شخصیت دی چې د دې نه مخکې به تاسو چېرته په سکرین باندې نه یې لیدلی، خو یو خوږ شاعر دی، یو ښکلی شاعر دی چې نظم لیکي، غزل هم لیکي. هغه به تاسو ته موږ نن اورو. وایي چې ګرانه سم کشمیر سره مخ شوی یم، ګرانه سم کشمیر سره مخ شوی یم، ستا هغې تصویر سره مخ شوی یم. دلته نه خوبونو کډه وړې ده، دلته نه خوبونو کډه وړې ده، اوس خو د شوګیر سره مخ شوی یم. او نه راځي خندا مې په خوله نه راځي، نه راځي خندا مې په خوله نه راځي، ټول عمر د ویر سره مخ شوی یم. ستاسو په منځ کې حایل او علت نه جوړېږم. راځو زیور شاه زیور لاله چې هغوی نه مینوالو ته څه وایي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مننه د جنت ګل عادل صاحب او د عقاب نیازي صاحب او نادر خان نادر صاحب چې په دې لنډ تنګ وخت کې موږ له دونه موقع راکړله. زه د زړه د تله د دوی شکریا ادا کوم. مینوالو ته به څه وایي؟ خبرې خو ډېرې دي خو پروګرام نه اوږدوم. مینوالو ته به څه واوروئ؟ یو نظم به درته واورم. ارشاد. نظم دی چې زما قرار د زړه سکون بچیا، زما قرار د زړه سکون بچیا، زده که پښتو وایه پښتون بچیا. ته پیدا شوی په کور د پښتون، غیږ کې لوی کړی یو خور د پښتون. پښتنې مور ته پښتو ویلې، درته زانګو کې لولو ویلې. مونږ پښتو خپل ثقافت منلې، پښتون پښتو یو محبت منلې. پښتو زمونږ مورنۍ ژبه ده، د مشرانو پخوانۍ ژبه ده. پښتو ژوندی که په ژوندون بچیا، زده که پښتو وایه پښتون بچیا. یو پښتانه پښتون به نر خوښوو، لاس کې همسا شمله په سر خوښوو، ساده جامې او سپین صادر خوښوو، ټول پښتانه د لر او بر خوښوو. مونږ به عادت د مشرانو کوو، نه به پیشن د انګریزانو کوو، ګورې چې وانه چې پتلون بچیا. زده که پښتو وایه پښتون بچیا. اغیار خپل منځ کې محبت جوړوي، زړه کې پښتون لره نفرت جوړوي. ساده پښتونه ته پې څه پوهېږي، اغیار دې وژني ولې نه پوهېږي. پښتو مې هم وژني اغیار په سلا، خو زه مجنون یم پښتو مې لیلا. پښتو به لیکم پښتو به وایم، د پښتنو بچو ته پښتو خایم. نه مې انګلیش نه مې اردو په کار ده، ماله د خپلې مور پښتو په کار ده. ستا پلار نیکو د خیبر پښتانه، کو د سمې که د غر پښتانه. خپله به هیره بله زده به نه کې، چا له سړه ډوډۍ توده به نه کې. نه به د بدې نه د ښې بشې ته، هسې په شان د چا پېښې بشې ته. د بې حیا او د غدارو په لار، بچیا مزه د اغیارو په لار. بیبي کوي تا ته کوانتون بچیا، زده که پښتو وایه پښتون بچیا. ډېر ښه، ډېر ښکلی، ډېر زبردست. دا پښتانه او دا پښتو ختموي، اغیار پښتو په سوروپو ختموي. دوی د پښتو کتاب ختموي، هم می بورقه هم می نقاب ختموي. او غیر دینو مونږ لره ټوپک جوړ کړو، مونږ د حجرو نه اوس بیټک جوړ کړو. ستا د پخوا نه و معلومه توره، چې د اغیارو مور یې کړله بوره. روره پښتونه په ایمان جوړ شه، مړ په پښتو شه عجب خان جوړ شه. ای غیرتمنده او ای نر پښتونه، ځان نه زیور جوړ که زیور پښتونه. او د پښتنو اوکړه لټون بچیا، زده که پښتو وایه پښتون بچیا. ډېر ښه، ډېر ښکلی، ډېر زبردست. مینوالو زیور لاله ته راځو چې یو غزل راته مزېدار شانتي وایي. زیور لاله مینوالو ته که یو غزل ووایي. ډېره مننه عقاب صاحب. دا بل غزل دی. خفګان چې لیونی شي زما ځان لیونی کېږي. خفګان چې لیونی شي زما ځان لیونی کېږي. غوټۍ چې کله ګل شي نو خزان لیونی کېږي. ډېر ښه. غوټۍ چې کله ګل شي نو خزان لیونی کېږي. ارمان خو لیونی دی، زه یې هم سم لیونی کړم. ارمان خو لیونی دی، زه یې هم سم لیونی کړم. ټپه لیونی راشي یو قربان لیونی کېږي. ارمان خو لیونی دی، زه یې هم سم لیونی کړم. ټپه لیونی راشي یو قربان لیونی کېږي. وریځې را خورې شوې د زړګي په شین اسمان کې،
وریځې راخورې شوې د زړګي په شین اسمان کې ګریوان مې وخ کولون کړلو باران لیونی کیږي ډیر ښه غوټۍ چې کله ګل شي نو خزان لیونی کیږي او عادل صاحب غرور د حسن مات نشو ځواني ور باندې راغله نتکۍ پوزه قبضه کړله پیزوان لیونی کیږي غوټۍ چې کله ګل شي نو خزان لیونی کیږي د باد سره یې باد کړم غمونو داسې خس کړم د باد سره یې باد کړم غمونو داسې خس کړم سیلۍ د زلفو واغستم توپان لیونی کیږي غوټۍ چې کله ګل شي نو خزان لیونی کیږي جامو کې نه ځایږي د خندا نه داسې شنه شوه جامو کې نه ځایږي د خندا نه داسې شنه شوه د غاړې چې زیور تاو کړي جانان لیونی کیږي ډیر ښکلی او ستا بیلتون راته وخی په باټ چاړوي د سینې نه پیرو باسي زما زړه نه رو د اوښکو مې ګریوان تر لمن لونکو اسویلی مې د خلیزي ساړه ساړه یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو دا می ګناه نه د پښتون چې یم پښتو وایما دا می ګناه نه د پښتون چې یم پښتو وایما زما او د ضمیر لالچ کې چې مردارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو دلی ونه نسته ځواني داسي تلاوا لکړه دلی ونه نسته ځواني داسي تلاوا لکړه غریب بچي په مزدوري رانه مالدارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو خپله مې هېره کړه پردی مې پکې زده نه کړله خپله مې هېره کړه پردی مې پکې زده نه کړله هغه کتاب د پښتنو رانه سرکارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو پښتونه تا ته وایم دبایي تر کمې پورې پښتونه تا ته وایم دبایي تر کمې پورې شمله دی ټیټه شوه غیرت درنه بازارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو چې په غوږونو به ویښته وو پښتانه زیوران غیرت د شو زکه هر چا تر کنارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو یو خوا رقیب بل خوا د لاسه د غیارو خوړو پښتون بچي زما په هر ځای کې ګزارو خوړو ډیر ښکلی ډیر زبردست ګرانو مینوالو ملګرو هیله لرم چې تاسو پروګرام خوښ شوی تر بل پروګرام پورې انشاءالله چې د یو نوي میلمه سره به تاسو په خدمت کې حاضریږو په دې ځای باندې ورکې خپل ورور عقاب نیازي او جنت ګل عادل صاحب او نادر خان نادر له اجازت د لوی الله په امان